لیمیټډ لایبیلیټي کمپني یا LLC څنګه په امریکا کې خلاصو کو چې د نن سبا زمانه تر ټولو اشد ضرورت دی که هغه ته د فیسبوک نه پیسې وباسي یا د ټیک ټاک نه یا په انلاین نړۍ کې غواړي څه خرڅ کړي که هغه امازون دی که هغه شاپیفای دی که ایبی دی دغه هر څه لپاره ته LLC یا لیمیټډ لایبیلیټي کمپني ته ضرورت لري په دې ویډیو کې به درته زه وښیم چې څنګه وکولی شو په 10 منټه کې خپل کمپني خلاصو کو یعنی دته ضرورت نه لري چې ته چاله په سلګونو ډالر ورکړي چې تعالی کمپني خلاصه کی دا چې مې درته وړاندوینه وکړه چې د نن سبا زمانه تر ټولو اشد ضرورت دی که چیرته ته غواړې په امازون کې یو څه خرڅ کې نو د دې LLC نه غیر ته نشي کولی په انلاین نړۍ کې خرید او فروش وکړي نو د هغه لپاره هم تر ټولو مهم شی چې دی همدغه LLC ده یا په اصطلاح کله چې ته غواړې هول سیل بزنس وکړې د LLC نه غیر ته نشي کولی چې ته خپل بزنس پر مخ بوځي همداسې نور ډېرې فایدې هم دي چې مطلب موږ کولی شو خپل د بینک اکاونټ پکې هم خلاص کړو همداسې کولی شو موږ پیپال هم جوړ کړو وایز اکاونټ او وغیره داسې نور هم د دې ترڅنګ موږ چې کله خپل بزنس چلو دا زموږ بزنس ته یو رقم ته اعتبار ورکوي چې کله موږ کمپني ولرو د دې له طریقه موږ کولی شو په ډېرې اسانۍ سره د خلکو سره ډیل وکړو دا چې څنګه جوړیږي د سکرین د لارې درته ښیم خو مخکې له دې چې سکرین ته ځو په دې باید هم پوه شو چې آیا په افغانستان او پاکستان کې هم موږ کولی شو خپله کمپني خلاصه کړو بالکل یې جوړولی شئ حتی که تاسې په افغانستان کې هم یاستئ خو کله چې تاسې په افغانستان کې یاستئ او کمپني جوړوئ یو څه چې تاسو ضرورت لرئ د دغې کمپنۍ د خلاصولو لپاره چې ستاسې کم فیس لګیږي هغه لپاره باید تاسې څوک انلاین پیدا کړئ هغه د پاکستان نه هم کیدی شي هغه د نورو ملکونو نه هم کیدی شي چې ستاسې هغه پیمنټ یا پیسې داخلي کړي تر څو ته کمپني خلاصه کړي یو ځل چې دا کمپني خلاصه کړه د هغه له طریقه ته خپل پې اونیر اکاونټ هم شي جوړولی وایز اکاونټ هم شي جوړولی مطلب پیپال هم جوړولی شي او داسې نور وغیره نو همدغه اولنی سټپ به لږ سخت دي چې تاسې یو څوک پیدا کړئ تاسو ته پیمنټ وکړي د هغه نه وروسته تاسې خپل کار په خپله پر مخ وړلی شئ دا چې څنګه کار کوي ځو سکرین ته خو مخکې له دې چې سکرین ته ځو دوه قسمه ایجنټان دي یو هغه چې تاله همدغه کار چې زه درته اوس کوم چې ټول 10 منټه درنه نیسي بل هغه چې کله ته په امریکا کې کمپني خلاصې ته یې په افغانستان او پاکستان کې نو د هغه لپاره ته باید حتما یو ایجنټ په امریکا کې ولري تر څو ستا هغه لیګل ډاکومنټس چې دي هغه پر مخ ویسي یا کله چې دولت لخوا نه کوم څه راځي هماغه ایجنټ ته راځي د ایجنټ په ترو تا ته در رسول کیږي نو دا چې هغه ایجنټ ته انلاین پیدا کړي او ارزان ایجنټ پیدا کړي راځي په همدې ویډیو کې درته ما تر ټولو بهترین او ښه سرویس والا ایجنټ په ارزانه بیه راوړی دی دا ټول هر څه درته د سکرین د لارې غواړئ د چین نه سوداګري وکړئ خو باوري ادرس نه لرئ دغه ټیم ستاسې په خدمت کې دی موږ د صادراتو وارداتو او د لوجستیک په برخه کې تاسې ته خدمات وړاندې کوو که ستاسې د نړۍ په هر ګوټ کې هر څه پکاري موږ سره رابطه وکړئ موږ به ستاسې مال ستاسو تر ادرسه په خپل وخت راورسوو رابه شو ګوګل ته صحیح ده په ګوګل کې به خلاص کو نارث ویسټ دغه اول سر کې چې څه راغله په دې به کلیک وکړو زه بیا لینک په ډسکرپشن کې هم واچوم چې تاسو ته اسانه شي په دې چې م کلیک وکړو دا چې تاسو ما د ایجنټ خبره وکړه دلته ډېر سرویس لري خو زموږ د ایجنټ سره کار دی ګیټ ا رجسټر ایجنټ صحیح ده په دې به کلیک وکړو او ډایرکټ به لاړو شو ګیټ ا رجسټر ایجنټ ته دلته چې مخې ته راغلو په اول سر کې به دغه آرډر راشي په دې آرډر کې چې تاسې وګورئ چوز یور سټیټ په دې سټیټ به کلیک وکړو او تر ټولو بهترین سټیټ چې دی چې ما ځان له هم انتخاب کړی دی ډیلیور دی دا چې ولې بهترین او ښه دی ټکس یې هم کم دی او فیسونه چې کوم څه راځي جنجالونه او دا کیسې هم کمې دي اعتبار یې هم ښه دی هغه فارینر یا خلک چې د امریکې نه بهر دي ډېری شمېر خلک په همدې ډیلیور کې خپله کمپني جوړوي په دې ډیلیور به کلیک وکړئ صحیح شو دغه ډیلیور انتخاب شو او دا به کنټینیو وکړئ دا چې م کنټینیو وکړو دا چې زما کمپني مخکې جوړه شوې ده تاسو ته تیار هملته معلومات شته دی کمپني نوم به تاسو انتخاب کړئ هر څه چې ما فیضان صافي ورکړی دی کمپني ټایپ به LLC ورکړئ سینډ ا کاپي اف لیګل نوټس ټو اټارني ضرورت نشته ځکه دا کیسې ټولې همدغه ایجنټ تاله پر مخ وړي دا به نو کوي سیده کنټینیو به کوي په دویم سر کې دغه ریکامنډډ سرویس دی د تم ضرورت نشته دا به بیخي اګنور کوي او ډایرکټ به پسې همداسې مخې ته کنټینیو کوي
په کانټاکټ انفارمیشن کې بدل خپل اډرس او معلومات ورکړي. کته په افغانستان کې د افغانستان معلومات ورکړي، که په پاکستان کې پاکستان ورکړي. دا چې زه په سنگاپور کې ما زه د سنگاپور معلومات ورکوم. ساده دا به مخې ته بوزي کنټینیو به کوي. دا غنه ورسته دا ستا د ایمیل اډرس راځي چې دغه کمپنی ته په کم ایمیل اډرس باندې خلاصه ما دغه ایمیل ورکړی دی. د دې وروسته پاسورډ راځي، مطلب د یو قوي پاسورډ به ورکړي چې څوک درنه خلاصولې نشي. نو دلته به راشي خپل پاسورډ به ورکړي او لاندې به هم هماغه پاسورډ بیا ورکړي. صحیح شو. دا چې ورک دا به کنټینیو. دا چې کنټینیو کوو دلته د پیمنټ مسله راځي. دا چې تاسو ته ما مخکې ویل چې دا یو جنجال دی چې د دنه مزان خلاص کړي، تاسو خپل اکاونټ شي خلاصولې د بانک اکاونټ همدغه پیمنټونه چې راځي به د هغه بانک نه کولای شي. خو همدغه یو مسله ده د دنه ځان وباسي، یو څوک پیدا کړي چې همدا یو پیمنټ درته وکړي، دلته به معلومات وایي خپل. سیده دا چې هر څوک مشکل نشته دی او سبمیټ اورډر به کله چې اورډر سبمیټ کړه تاسو ته به دغه شانته یو پیج خلاصي. ګوره ګوډ افټرنون فیضان، دا چې زما یو څه وخت کېږي حتی یو 2 انوایس هم په ما پسې پاتې دي. تاسو به راشئ د ډاکومنټس ته. په دې ډاکومنټ چې تاسو کلیک وکړئ دلته به مختلف ډاکومنټس هر څه چې به تاسو راغلي په همدې ډاکومنټس کې به درته ښکاري. چې لاندې وګورئ، ګوره دغلته موږ ته ښکاري فارمیشن ډاکومنټس. دغه زموږ کمپني ده. د به کلیک وکړئ او دلته به درته دغه یو پیج خلاص شي. تاسو کولی شئ دې نه ډاونلوډ هم کړئ، تاسو کولی شئ دا ډاونلوډ کړئ او دلته به درته خلاص کړي. دغه دا زموږ کمپني. ګوره The name of the limited liability company is LMX LLC. دغه زموږ کمپنی ده. تاسو چې کله کوم خرید کوئ یا یو څه د چا نه اخلئ یا کوم برانډ ته ځان معرفي کوئ، تاسو په حیث د یو کمپنی باید ځان معرفي کوئ. فکر وکړه دغه بیټس هیډفون دی. صحیح ده. ته چې کله دا اخلي ته په حیث د یو شخص ته صرف یو دانه شی اخیستی، ولې دا اجازه نه لري چې ته دا بیرته خرڅ کړې. نو د دغه لپاره هم دغه کمپنی ستا ضمانت کوي چې هو دغه کمپنی زه لرم او د کمپنی له طریقه ستا دا مال زه خرڅولی شم. همدغه شان په هول سیل کې راځي. کله چې ته د بل چا څه خرڅې باید د کمپنی له طریقه یې خرڅ کړي. نو د همدغه لپاره کاغذ چې تاسو ګورئ همدغه کاپي شافي دی. د دنه وروسته بیا په دویم قدم کې چې راځي هغه د EIN یا د ټیکس نمبر دی، کوم ته چې انټیټي ایډنټیفیکیشن نمبر وایي. دغه ما تیار اخیستی دی. صحیح ده. نګور همدغه کمپنی ده، همدغه نوم دی. صحیح شو. دا چې دا کیسه هم لږ جنجالي ده. دا چې تاسو همدغه نورث ویسټ ایجنټ چې دی هم تقریبا $200 پورې درنه اخلي. که بل څوک درته جوړوي عام پیسې درنه اخلي. خو که تاسو غواړئ په خپله جوړ کړئ لکه څنګه چې تاسو ما کمپني وښودله چې څه رقم خپله کمپني خلاصه کوي، همدغه د ټیکس نمبر دلته زه هم بله ویډیو به درته پرې جوړه کړم. خو په شرط د دې چې کله د 100 نفرو نه ډېر کمنټونه وشي چې وو بالکل موږ ته پرې بله ویډیو جوړه کړه. که د 100 نه لاندې زه نه غواړم چې خپل وخت هم پرې ضایع کړم او ستاسې هم پرې ضایع کړم، ځکه تېرې ویډیوګانې چې ما د همدې امازون کورس لپاره جوړې کړې وې نو ایله بله 200 یا ایله 300-400 نفرو کتلي دي. نو زه نه غواړم چې خپل وخت هم پرې ضایع کړم، ځکه په ده باندې ډېر وخت لګېږي، په د انرژي مصرفېږي، دا ایډیټنګ غواړي. یوه ویډیو جوړول هغه سړي ته پته لګېږي چې کله په همدې فیل کې. نو که چېرته 400-500 نفر یې ګوري بیا زه نه غواړم چې دا جاري وساتم. او که چېرته ډېر خلک انټرسټډ دي چې مطلب دا کورس جاري وساته، نو دغه ویډیو باید ډېر خلک یې وګوري، کمنټ هم باید وشي، لایک هم باید ورته وشي. نو دغه زموږ د نن ورځې معلومات. که کومه غوښتنه لرئ پوښتنه لرئ په کمنټ سیکشن کې وکړئ. تر بیا لیدو پورې اجازه غواړم. د الله په امان.